سړی آغای چې کردار او کرتوتونه د سړو وي په لباس خر ته پرتوګ ور واغونده او خرم سړی شو ټوپایت خر ته ور په سر کا خرم سړی شو په ټوپو په لباس څوک نه سړی کېږي سړی کېږي هغه چې د چا زندګي د جناب محمد رسول الله په نقش قدم باندې سړی کېږي هغه مونږ مولیانو کې دا کمزوري ده مونږک غریب سړی بیړه تباشی په منځونو کولو کولو مونږ ته د سړي زوی نه ښکاري معتبر که کال کې د اختر په ورځ چېرته راشي دی خو کال کالیز دی که نه کالیز دی کال کې راشي په خیر په خیر مولانا صاحب اختر دې مبارک شه په خیر په خیر تاسو ښه دي دام شکر دی چې اختر په ورځ منزله خو راځي که نه ما ته وګورئ دام شکر دی چې اختر مونځ ته خو کم از کم انا لله وایي ته په دې څنګه شکر وباسې چې ټول کال د فرض مونځ نه دی کړی او د اختر واجب مونځ ته راغی که د اختر مونځ چا ونم کو نو پې نه کافر کېږي او فر مونځ چې قصدن یو قضا کو نو پې کافر کېږي فرض مونځ به نه کوي تراوله شیطانت له به جومات نه راشي خیال هم راغی بیا چې کوم جومات کې حافظ ولاړ وي اوږدې تراوي ټول به تختي لنډ امریکنی انجن ملا به صحیح کوي چې زر تراوی خلاصیږي دا سړیتوب والکانو زما د په خدای باندې قسم وي که په دنیا کې تاسو د خدای قرآن اورېدو ته اوزګار نه یئ نو په قیامت کې به ستاسو بخنې تم خدای اوزګار نه وي چی اللہ ز مسلمان ما ز مسلمان ام نو اللہ بورتوی چی تاغ مسلمان چازان با دیواری دو جماعت تبا نتلی چر تبا چی زما کتاب لستے کے دونو بل جماعت تبا دی منڈی والی چی زر خلاش نو که زما دو قرآن لپا دی تختی دے کس بلکار کی مصروف بیام خیر دے نو د اجرې ګپو د پاره دې ځان زه روزګارولو چې ته په دنیا کې زما قرآن اورېدو ته اوزګار نه وی نو دا د قیامت ورځ ده زه ستا بخنې ته اوزګار نه یم په خوړ کې سیلاب هغه سړی وړي چې ودی چې ویښي او خوړ پې راشي یو طرف ته تې منډه کړي ځان تې بچ کړي عزیزانو نن تاسو د کوواټ یا دا څه نام دی د دې کلي نصرت خیلو خلق زه ګرموم نه ټول پاکستان مسلمانان سیلاب وړي دي په باب د دین کې د ټول ملک مسلمانان سیلاب وړي دي ارسله تکړه دي سیوا د دین نه هر یو کار ډېر په شوق کوي سیوا د دین نه که تاسو وایئ چې دا د سیرت جلسه ده مونږ ولا راغلی یو نو د جلسې د سیرت جلسې ته راتلل کمال نه دی بلکې سورت او سیرت د رسول جوړول چې دي دا کمال تس جلسې ته خو باسې په دې لاره څوک تیریږي او بدریږي یا به کینی پکې دا کمال نه دی سو پورې چې سورت او سیرت د رسول نه یې جوړ کړی تر هغې پورې مسلمان مسلمان کې دین نمارس کولو چې دا ټول ملک سیلاب وړی تاسو وګورئ موجوده برسر اقتدار طبقه څه چغې شروع کړي دي اسلام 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 دا دی راغی او را روان دی او که خیری پې د خدای یو که نه جی اوس حیران یم چې د کوم طرف نه را روان دی او کله برا رسی پیدا را روان دی یعنی په خپله خو امریکې تم په دوو ګنټو کې ځان رسی او اسلام دی په پنځه کاله کې راونه رسولو پاکستان ته 14,000 میل نندلی او سبا امریکا کې او د اسلام پنځه کاله وشو شپږ چې تر اوسه لا نه دی را رسېدلی یوه اوس په دې تاسو څه پوهېږئ چې دوی کم کمیشن کینولی دی
اسلامی نظریاتی کونسل دے کس شے ورتا وی دوی قرآن و حدیث نا تمام دی چه دوی اوس تمام ای ایما ما تا گوره او پٹکی والا دیکھو گوره سچل شوید زده کم زینه تاس ترا غلیم و تاسو کلا چرتا گوری کلا چرتا گوری دیکھو گوری دیکھو اوی چشم من در چشم تو چشمان تو جائے دیگر ما تماشای تو کردم تو تماشای دیگر ز تاستا گورم و تاستا قام طور بانی دادا شیخان چی دیده خدای ساده ای بلکل پا خبران پوی ناستی سرم خوزه ای خو کدی جماعت نبار دیتی تا پوزو کچی چی ہوئی خدای گو پوی پیلیشو خو دیر خیل لگی آونو دیتا گورید اقل بکل از دکوی خدای بندگا اوی تورا گیرا می شو سپین از حیرانیم چه رحمان لانا عاقل شو نبالغ تورا گیرا می شو سپین از حیرانیم چه رحمان لانا عاقل شو نبالغ مون سپین گیری شو نا عاقلان شو نبالغان ما سے نبالغی سوچو کئی فکرو گیریم پریخی دی منزو نکوی خکارو نکوی پا خبر ازان پویا وا مسلمان یوازی دیتا نوی چه اغا با تسپی ور سرائی منزونه با کئی مسلمان دیتم وی چه دا غزا پا وقت که با غازی وی دا مند پا وقت که با سپایی وی دا مری و چطول پا وقت که با مزدوری دا سیاست پا وقت که با دای دا تاب سیاست دانی تاسو آغا خزی نو شرمه گئی چه ننی پا اخبار که فوتو را غلی ده دا روسی او جنه ده اوم یاش تی پاس پا خلا که تیری کری پاکستان پاکستان زخو چه دا پاکستان نو ماور ما کرکا رایز کرکا دوی امریکا راکت اسمان توالو زی دوی پا پردو غلو ٹیزونا چه صفت دل تدا پاکستانیان غٹ سری کئی امریکی خو راکت والو زو لکن او جی دمرا موده روس راکت والا نو غل دمرا سوٹا غل چه دی امریکی کڑی دیو ٹیزونا پی تاسو آچه وی تاسو سوالو زول تاسو سوالو زول اسلام کے خو قانون داده چه تلک امتن قد خلط لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسالون عما كانوا يعملون د اسلام قانون خدا دے چوڑان دے کم نیکان تیر شوی دی دا غوی دا عمل تپوس بتا سو نہ کی گی استاد سو باغی نہ کی اغی لا دا غی عمل او تاسو لستا سو عمل دی او سڑی غور نک چرتا بزرگ او نیک تیر شوی او نو سے چرے پخرو سوری گی او ہرا دا میا دے میا سو مطلب سو میا سمانا د نیکان اولاد دے دا مونگ دا بدان اولاد چدا دا نیکان اولاد دے کدا د میا صاحب نو سید زد آدم علیہ السلام نو سیما تاسو پوئی شی پا خبر بند عشق شدی ترک نسب کن جامی که دری راہ فلان ابن فلان چیزی نیسا ویدانو فی خفی سور فلان صاحب بینا تپوس با دا پلارو دا مور نکی نوح علیہ السلام جلیل القدر پیغمبرو او زوی کافرو یا اللہ زوی میں غر کی گی اللہ ورطاو انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح دا دستا زوی ندے چھے دا عمل ستا پشان زوی بدا پلار پنے کئی نخلاسی گی پلار بدا زوی پنے کئی نخلاسی این خیال استو محال استو جنون دا یو بلے ون توب دے چھے پا منکی را سخت دیو جنہ سو چکی تسپی منزون دا در خکار ہوئی تسپی پلاس کے جمعات کے کناس تلخو خون کوی لیکن تورا پلاس کی پا میدان کے ادھر دل دیر خون کوی تس پہ پلاس کے پا جمعات کے کناس تلخو خون کوی لیکن تورا پلاس کی پا میدان کے ادھر دل دیر خون کوی ولی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرد میدان مجاہدو اغین رستو مرد میدان مجاہد ابو بکرو عمرو عثمانو علیو دغزمون دین دے دین سوا بلالار خدا تتلے ندا دغلار با اختیار ہے تب آلہ مسلمانی خبر ہو رہی جنت او دوزہ جنت یو لالچ تے چھ قرآن در کڑے دے چھ پکی با دائی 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 دائی
جهنم یو عظیم قهر مظهر ده ده پروردگار عالم بنیادی شه بل ده بنیادی شه داده چه تا عاشق او خدای معشوقه ده پدې خبره پوهیږي نو مقصود به ذات شه با ستا په زندګۍ چې بیا د معشوقې رضا لټول وي نه دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے خیال ہم راگے جی نو عرض میں داؤ چی مقصود بے ذات شے آدم محبوب رضا دا اس تب اچک ہے تب لیوانے پدے سرک بزے دکان تب ناستے موچی توب بکے دفتر کی بابو بے لکل بکے ہاں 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 یار دغه وخت کې معشوقې سره رابطه څنګه ساتم دغه وخت کې ساتلې کیږي دست بکار و دل بیار کې دې نشي دست بکار و دل بیار لاس بده کار کې اختای او زړه بده یار سره خبرې کوي کې دېش لاس کارم کوا او الله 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 دا غورز ما ته چا تصویر اکړي دا ما جیب کی ہی دیا سے کل اکل دسی ہو گورما نظر ایمہ چھے پا دنیا دا خدای کے بلا وظیفہ مشتا سیوا دا دینا چھے اللہ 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 سوک چھے پچا مینی ندخ پل ما شکے دا ذکر نا بلا وظیفہ مچرتی خبرہ کوا صوفی سیم نشتا دے بنا سر باندے نکریزی والی مگلی نا چھے نه نه خیر دا شوقونه دي د چا څه شوقي دي چکره عزیزانو غوږ کې دی په دنیا د خدای کې لویه مزه او خوند د دې نه بل څه شي کې دی چې سړی شپه ورځ وي چې الله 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 جاوید خو درنه نورې نورې وعدې واغستې او وعده په خپل ځای ټیک دي د سره کوي نن خدای سره دا وعده وکړي چې یا الله د ضرورت نه سیوا به بل خبره نه کوم نورې خبرې به مې صرف دای چې الله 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 مجنون جوړ کوي ځان نه په ګوته په دې ځمکه لګیا دی لیلا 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 هلکه دا سکه ورته وایي مشک نام لیلا میکنم مشک نام لیلا میکنم د لیلا د نامې مشکو ما چرانه چرته هیرنش پدې سکیږي پدې سکیږي ورته وې دا ماتم پته ده چې پدې څه نه کیږي لیکن خاطرې خود را تسلام دې هم نارې تکبیر تاج و تخت و خط به نبوت مشک نام لیلا میکنم پدی سکی گی وے خاطر خود را تسلام دے ہم پڑھ لگے تسلی اور کپ مجازی عشق کے مجنون دلیلا نم پشگو کی لکی اوڑلا پہ تسلی ور کئی نہ خدای خو محبوب حقیقی دے کنا لیلا یو انسانو او پیدا کرے خدای وا نو یو انسان چې داغه حسن داسی چې سړی لیونے کی نو دغه حسن چې چا پیدا کرے دے چې اب څنګه چې سړی بن لیونے کی بیا دا حسن چې نن دے سبا بنی نن دے سبا بنی او هغه حسن چې ابد الاباد د پاره به په یو حال امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ یو باب قائم کرے دے پا ترمیزی کے باب سوق فی الجنہ جنت کے با یو بازار لگی دا جنتیان با راگرزی راگرزی ہاں ہاں اللہ بورتے خوشحال شوئی یا اللہ دیر نور سغواری وی ساجت نشتا وی اوڑے گئی یو شے پاتی دے نو ملیکو تب وی زماو دے دی جنتیانو منس کی دا حجاب چی دے دا لرے کئی نو دا اہل جنت او دا اللہ منز کے حجاب بلری شی چلری شی دا جنتیان با خدای تو گوری قرآن کی را غری دی وجوہ یوم ایزل ناظرتن
وجوه يومئذ لازرة إلى ربها ناظرة دير مخونا بپدغا ورستازوي او خدای تب گوری ووجوه يومئذ باسرة تظن ان يفعل بها فاقرة دير مخونا بپدغا ورزبان دي خڑوي او دا بے یقین وی چه اس باغا ما میلا ما سر وشی چه دملا دوکی را تماد کی دیدار بوش اهل جنت بطول بیوش نو پروردگار تا بلتی جاؤ کی چه پروردگارا دا ٹول جنتونا دا ٹول نیامتونا خدایا دا ارس قربان دی خوچ دا مزا یو زلی بیاوے نو مقصود بے ذات شے جنت ندے مقصود به ذات شه نعمتونه ندی مقصود به ذات شه د عاشق په ژوند کې د محبوب دیدار وي پرې خبره پوهیږي مقصود به ذات شه تاسو به دا وایئ چې ښه ده موږ بل کار به نه کو خو دا محبوب به ګورو کله ګورو به کله دغسې تاسو غوندې یو بزرګ نیمه شپه ده لګیا ده الله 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 دغه نه جذبه کې راغی وی یا الله زهر وخت ویم چې الله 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 او تا یو ورځې مو نه وی چې زما بنده زه دایمه ته خو مو وایه یو ځل چې زه دایم کنه آواز ورته وشو چې گفت الله تو لبیک ماست گفت الله تو لبیک ماست وی نیاز و شور و دردت پیک ماست او بزرگا غصه کی ولی داستا اللہ چی کم دے دا زما لبیک دی نیمش پا دا طول دنیا او دا پرت دا او تا اللہ اللہ کی کز در تا حاضر ولان نوی زدر سرا نوی نو تالا میدا توفیق نوی در کڑے تا بالا چنگ ویلے عزیزانو نوریت نشتا دا ٹول فضل دی دا وهم دے کدے نو صرف اللہ دے اغا ذات تے چی چا پا دنیا کی تپاللے چا دا مور پا خیٹا کی تجوڑ کڑے کم با قبر تالا جوڑے یو کم با قیامت تالا جوڑے یو کم با جنت تالا جوڑے بلا چوک خزا دی دا دنیا کی کور تالا جوڑ کرے دے ام کا دی گٹلا خزا کی نی بیڑا دی غر کر بچی دی دی دا لڑا میں دا بچو گن دی پتا اختائی تا خوری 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 چی سو پورے مردار نہیں کنا جی رو دے آدھے مال لغلی پلار دے کس دے ورکول دعا در تکی کی نی کافر کئی دیم ورپس تا ٹول وہم دے قربان دا آغا ذات نا چه چا تا دا نیست نا هست کرے دا عدم نا موجود کرے بیا با دی عدم کی او پا قیامت کی با دی بیا را پیدا کی او زان تا با دی ادھرے خبر دا آغا دا دا بادشاہ وین زوا تول ارز بے خدمتو کو دش پی بے پا یخو با دسو کو نیت بے او تڑلو پینزل لسی پاری بے یو رکات کی ویلو پینزل لس بل رکات سار بانگ مال بچے کے دا من الجنت و الناس بے کے دو رکاتو کے بے قرآن ختم کر ختم بے کے پا سجدہ با پرے ہوتا چے اللہ تا پا ما مینے خدا استا ما سر اڈیر امینا دا بادشاہ چر ترہ پاسے دلے ہو بنگار واوری دا چے کوٹے سر اے وقی خود دیا دا چگی ہوئی چے اللہ تا پا ما مینے بادشاہ پہ دروازہ لرے کوئے بے وکوفے دس مو آیا چے خدا تا پا ما مینے د سوای چې خدای ز پتا ما نه هغه ورته ز به وقوف ته ز د ورځ استان او کرم د شپې څه کوي چې زما او زما د محبوب منس کې را لې ز خپل کار کوا کا په ما ما نه وې تاله باد شهید در کړي او ټول شپه د پروته کا په ما ما نه وې د ورځ مستا په خدمت کې زړه وچوي او د شپې میزان ته ودرې د خپل کتاب د تلاوت توفیق په نفلو کې کا په ما ما نه وې دا توفیق به مال را کړي عزیزانو اغا وقت کی پوشا چه خدای پتا مائن دے چه تازان تا ادھرائی تازان تا پا سجدہ ہو گرزائی تازان تا پا جڑت یو اوخا چه دشپی را پاسی دی او یو اوخا دی دا اللہ دا پارا دسترگی نا توشوا
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی عبد العباد دا پارا پا دیستر گو جہنم حرام دے یوو خواہ کمستر گی چی دش پہ خدای تا وجاری عبد العباد دا پارا پی جہنم حرام زمان عزیزانو نور چشی دی پا دی کائنات کدے نو صرف دا خدای ذات آو بیا خدای پخپل خدایی کے کما میرا بانی چی پا جناب محمد الرسول اللہ کرے دا دائی بیا پا بل چانے دا کرے کما پیر زوین ہے چی او داغ جون سنگاو زندگی چوا عرفات پا میدان کے ولار دے صحابہ تا تقریر کئی چی صحابہ پاغا وقت کی بتا سوچ سکوئی چی حیا بد خلق نلارشی حیا با پچا کی پاتی نہیں پلار بد زوی حیا نہ کئی مور بد لور نہ کئی رور بد رور نہ کئی آمی بد ملا نہ کئی حیا بلارش دیو ٹکی باندے سوچ سرا ہو گئی زمون ملکی لیول باندے حیا لار ظلمے الک بئی بربنڈ خزا بیزان سرا روانہ کری دنیا بورتا گوری دا سی لپٹا بے ور پسر کری چی دنیا بے پا تماشی او پلار بروانی خبری کئی دیا لکل با دا حیا نور زی چی دا عزیزان تربوران قوم خلق تول را تا گوری او زخز سر بربن روانی دا سی دا کنه دا چی لک پا خیٹا مور دے لگ او در اٹھا درکی اولگی دا اول کار دای چی خز نبورکا کوزا کی او بربن دا ازان سر گرزی زوانی او پیغلی لونا آپ دے سرکو بربنڈی گرز او تمام آزائی جسمی دا سی لباسی جوڑ کرے چی دا بدن یو یو رگ پک اخکاری دا خلق چی چوخ کی کینی نو دا زاو تاسو چیو دوی زان تا معززین ہوئی او مونگ تا رزیلان ہوئی دا مونگا پرتوک چی آغندو او گیریم پریخی دی او چرڑی مرڑیم سر نتاو کری دی وی دا رزیل خلق دے دا شریف و خلق دوی سر چر تا وقت تیری یعنی زمون خزی چی بورکا کی گرزی نو مونگ رزیلان یو او دا دوی خزی چی شاملات تی نو دا معززین دی تا سو پوی شوی زمون مونگ رزیل شو چی دا منزو اخراشی مونگ جماعت تزو دوی کلب تزی دا معززین دی و مونگ رزیلان چی دا جنازه وخشی مونگ راشو دا مسلمان جنازه کو دوی لر ولاری دا شریفان دی و مونگ رزیلان تاسو دا خدای کمقل یهی دا واو رای چی سرمایه دار و مالدار سڑی تا ٹوکرائی ٹوکرائی مکی گئی تاسو چی دا خان نوم وارو یاسی وار تا دسی تخنی گئی خیال امراغی جی مالدار سڑی تا اسی دا اسی نینی چینی کی گئی پرام کین نئی کئیو مالدار تا سرے پا دے نیت پاسے دے چی دے با مالت سرا کی او دولت مند دے سبرا کی دری سی ایمان دے سڑی نلار پا دے نیت سرمایہ دار تا پاسے دل چی دے با سرا کی دری سی ایمان تلار ہاں پا دے نیت پاسے دل چی ملما دے پا خیر رالے دا خکار دے پا دے نیت چی دا سرمایہ دار دے مالا بچرا کی دری سی ایمان تلاش غلی دست بکار او دل بیار باندی عملو کئی ابست عبداللہ پا ما شقو دا جہان فخر کرا فخر پا حغچی پا سبحان فخر کئی دنیا بچی او دا دا خلق بچی قسم پا خدای دے ما پا دے نگنانگا رئی زچی دوی تا گورم دوی پوری سرو ننشتا کانی ور پوری تڑی لی دا سڑی بچے آگئی چی کارو نا دا سڑی توب کئی